سلام او سهار مو په خیر د آغاز روز خبرونه ته خراغ لاس درنو لیدونکو د آغاز روز د خبرونه په پایل کې ورزو د دس چا سره مرکه لرو چې په دې وروسته کې په خواله رسنۍ پر خبرې ډېرې زیات کیږي هغه دا چې زلا زازۍ د خوست امنیه قوماندانۍ د جنایي جرمونو اداره کې چې تازه دنده پیل کړې ده نوموړی د افغان پولیسو لومړنۍ ښځینه کارکوونکې نه ده خو په خواله رسنۍ د هغې ګمارنې ته بېلابېل غبرګونونه راپارېدلي دي همدارنګه د خواله رسنۍ ځینې کارکوونکي د هغه د ګمارنې هرکلی کوي خو ځینې نور بیا د هغه پر هغې نیوکه کوي او پر دغه دندې د هغې ګمارنه سم کار نه بولي موږ هم نن به لاړ شو خوست ولایت ته او د اغلې زلا زازۍ سره به ځینې خبرې اترې ولرو چې همدا اوس راسره د سکایپ په کرښه باندې د خوست ولایت څخه وصل ده په سر کې ورته سلام هم وړاندې کوم او سهار ته په خیر اغلې زلا سلامونه تاسو ته کوم او د تاسو هم سهار په خیر دی زیاته او د لومړی پښتنه هم داسې کوم چې څنګه دی که تېروتنه مې کړې نه یې د دندې درېیمې ورځې سهار مو څنګه پیل کړ دندې درېیمې ورځې سهار مې ډېر ښه مې پیل کړی دی انشاءالله چې کورونه به ښه مخته ځي او ډېره خوشبینه ما ټولو هغو کسانو ته دغه پیغام دی چې ضرورت لرو ښځې ډېر زیات په مشکلاتو کښې دي باید خپله یو ښځه را شي یو دوی نه حمایت وکړي یو دوی ته کار وکړي ځکه څنګه چې معلومه ده تاسې ته چې پښتنې ټولنې ډېر زیات یعنې ښځو مشکلات لري ستونزو سره مخامخ دي لکه بد ورکول دي مثلا نور ډېر زیات مشکلات دي تعلیم حق نه ورکول کېږي ډېر داسې شیان دي چې ښځینه ته ضرورت ده چې باید را شي دغه بخش کښې کار وکړي تر هغو باندې حمایت وشي صحیح او وینې چې په افغانستان کې په هر ولایت کې جنایي جرمونه زیات رامنځته کېږي کله چې خوست ولایت هم له هغو ولایتونو دی چې جنایي پیښې پکې شته دی څومره په ځان باندې ډاډه یاستئ چې د خوست ولایت د جنایي جرمونو پر ضد مبارزه کې به تاسو رغنده او د پام وړ رول ولوبوئ انشاءالله په دا خو ډاډه یم چې د ما په ورتګ انشاءالله یو څه تغییرات هم ارځي نظام د خوست کې قومندانۍ کښې هم یو څه تغییرات ارځي ګر چې د ما مربوط اداري بخش دی اما زه دلته خوشحاله یم چې زه راغم او دلته خوست ولایت کښې حتما یو څه تغییرات راتلونکي دي او ارځي او انشاءالله دا به د موږ ټولو په کوښښ وځي او ارځوي وړاندې موږ ستاسو مرکې ولیدلې تاسو په ترکیه کې زده کړې کړې دي هلته مو څه زده کړې دي ما خپلې ټولې نظامي زده کړې ترکیې هېواد کښې کړې دي که هغه هرې زده کړې وي د نظامي برخه کښې چې ټول څنګه چې ورونه مې تحصیل کوي نظامي برخه کښې هماغه درسونه ما هم ویلي دي په ترکیه هېواد کښې او زه فکر نه کوم چې داسې څه کم پاتې وي چې کوم درسونه چې هلته دي او ما نه وي ویلي ما ټول د نظامي برخه کښې ښه سم زده کړه کړې ده او هغسې نه دوهم سارنګ فارغه شوې یم مخکې مې یادونه وکړله چې په تاسو باندې نیوکې دي څومره دغه نیوکو ستاسو په هغه روال باندې او هغه روح باندې بد تاثیر کړی دی او آیا تاسو یې شاتګ ته مجبوره کړی یاستئ که نه والله تاثیرات خو لري هر څه چې وي ده یو څه منفي تاثیرات لري اما دغه منفي تاثیرات انشاءالله زه کوشش کوم او دمې کوښښ ته چې دغه منفي تاثیرات مثلا دغه منفي عملکردونه د ما په مقابل وشول او زه دغسې یو کس اوسم چې ما نه باد څوک چې ارسي دغه نظام ته نوره داسې مشکلات سره مقابل نه شي صحیح او هغه کسانو ته ستاسو پیام څه دی چې په تاسو باندې نیوکې کوي هغو ته مې دغه پیام دی چې باید خپلو خویندو سره دوی همکاري وکړي او خپل دولت سره همکاري وکړي ځکه خویندو ته ډېر زیات ضرورت دی نور تاسې خپلې خویندې میندې کور کښې لرو ځان سره هغه مشکلات دي چې موږ نشو کولی یو سړي ته مراجعه وکړو د ښځو مشکلاتو په باره کښې نو دوی باید حمایت وکړي د دغو دولت د دغو کړنو نه د دولت دغو مقرریو نه حمایت وکړي په خاطر د دوی د خاطره دي همد خپله د ملت د موږ د خوبۍ د خاطره دی او دوی باید هرکلی وکړي نه چې دوی مخالفت وکړي
سی او په پای کې راته دا ویو چې څنګه به وکولای شئ تاسو چې خصوصا د خصوصیدونکو د پاره او بیا په ځانګړې توګه د میرمنو د پاره تاسو د خدمت جوګه شئ؟ ان شاء الله پلانونه ډیر دي، دا غواښ کې پلانونه ډیر لرم، غواړم چې دای څه تطبیق کوم. اولین قدم یم دا غرتګ او خوست ولایت ته چې خویندې تشویق شي زه راشم، او خویندې دلته زړه ښه کړي او راشي. دوی هم همدغه پلان لرم چې خوست تاسې پرمختګ وکړي او دوی ډېرې شي ما تر څنګ. اولین پلان مې ډېر زیاتې ښځو جلب جذب دی خوست ولایت کې. ډیره زیاته مننه اغلی زالا دا چې وخت دی مونږ ته راکړلو په چارو کې. تاسو ته بریالیتوب غواړو، کور مو ودان، سلامت اوسئ.